تا سلامونه دا ورجی په باجا کې د باجا فوتبال لیگ چې کوم دنه پاخې کې موجود يم جی ډیر زبردست چې کوم دنه د لیگ افتتاح شو او په دې کې مهمان خصوصي چې کوم دنه هغه جاوید خان د مینای او عارف چاچا د فوتبال اسوسییشن جن سیټي شکیل توپان نوابزاده قمر ماما عثمان خان او سراج او قمر زمان او نور مهمان په کې په ګڼ تعداد باندې شرکتو کا ډیر زبردست ټورنمنت شو د ټراپۍ رونمایي مو شو او د دین علاوه چې کوم دی نو آتشبازی یو ډیر ښکلی پروګرام شو او مهمان خصوصي جاوید چې کوم دی هغه باقاعده کیک لګو او د دې باجا فوټبال لیگ افتتاح شو جی ډیر زبردست لیگ ته جی پنځه فرنچایز دي په دې فوټبال لیگ کې پښتون زلمی مارخور سربند حماس او د دې علاوه کې وای کلب چې کوم دی دا پنځه دې کې چې کوم دی فرنچایز دي نو ډیر زبردست ټورنمنت افتتاح شو ډیر زیات تماشګر هم راغلي وو په دې موقع چې کوم دی مهمان خصوصي محمد جاوید عارف چاچا دوی چې کوم دی نو باقاعده د ټراپۍ رونمایي هم وکړه او بیا چې کوم دی نو کیک هم ولګو او د دغه ټورنمنت آغاز شو نو د مهمان خصوصي جاوید خان عارف چاچا شکیل توپان نوابزاده او د دوی چې کوم دی باقاعده یو ډیر ښکلی د ګلونو ګلدسته جوړه شوې وه د کلاریانو د پنځه فرنچایزو او هغې ګراؤنډ کې هغې ګلدسته چې کوم ده نو هغه ډیر خوند کو ډیر رنګ جوړ کړی وو او دغه مهمان خصوصي سره چې کوم دی تعارف شو نو په باجا په های سکول په ګراؤنډ باندې دغه ټورنمنت چې کوم دی نو ډیر کامیابۍ طرف ته لاړو تماشګر هم ډیر زیات راغلي وو او حقیقت دا دی چې د دې ټول کرکټر چې کوم دی نو قمر زمان او سراج دغه خلکو ته ځي چې دوی داسې ښکلی ټورنمنت جوړ کړ او رنګ برنګ کټس اچولي وو دغه کلاریانو پنځه فرنچایز وي او باقاعده تعارف هم وشو جي خو ګراؤنډ چې کوم دی نو ګراؤنډ کې داسې د پنځو واړو فرنچایزو یو ګلدسته جوړه وه نو ډیر زبردست ټورنمنټ شو په دې موقع باندې موږ سره خبرې به کوي مختلف د فوټبال اسوسییشن مشرانو راځئ چې دوی سره خبرې وکړو فوټبال لیگ ته نو دا ځلې د کمیټه ډېره مننه کوم چې دا کسي لیګونه ارګنایز کوي دې سره به دا کلاړیان مصروف وي د نشو تماشو نه به دغې نو زه یو ځلې بیا د باجا کلي د باجا د خلکو ډېره شکریا ادا کوم ټیک شو سب برکت وایا بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم موږ ستاسو مشکور یو چې په ټایم ورکړي پروګرام له او په باجا کې د فوټبال لیگ باجا فوټبال سٹارټ کیږي الله دې کې چې دا په خیر خیر سر ته شي چې کوم کمیونټي دا د دې ارګنایزنګ کمیونټي دا زه هغې ته هم سلام پیش کوم چې په دې سختو حالاتو کې کومه خپله هیلو خونه کې کول ارګنایز کول او هغه چلول دا د ستاینې وړ دی الله پاک دې دې له نور هم توفیق ورکړي چې دې نور هم دغسې ښایسته ښایسته ټورنمنټ ارګنایز کړي او دا خو زما یو سیاسي قائد او زما یو فخر منیر ډاکټر محمد سلیم مرحوم صاحب دا کول دی چې د کوم کلي او کوم وطن ګراؤنډونه آباد دي دغه هسپتالونه به ویجاړېږي الله دې کړي چې زموږ دا بچي دغسې د نشو تماشو د آیسو د چرسو د کوډلو نه په امن شي او دوی ښکلي او ښایسته میدانونو ته راشي او خپلې صحتمندې سرګرمۍ ترسره کړي ډېره مهرباني شي خاص لیگ نه دی دا د پوره باجا لیگ دی دې له چې دا کوم مېلمانه راغلي دی مونږ ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې کوم ټیمانو کوم مېلمانه دي که زموږ یہ میچ کا تو لکم راغلی ته زمون مهمان خصوصان دا ټول زمون د سر ګلونه دي د کلاړی دغه دا چا خپل گیم وخی جنگ جګړه شور او شرابي دغه کلاړی په پوره لیگ کې بین کاغذ دار چړو منه مزه خپل ټیم یادوم بیا بل خال زما استاد دي زمون د ټول ضلع صاحب مشر او د سپورټس په دی نه نه سو کوی نشته هغه تاسو ججمنت کوي دا غي فیصله به اخیری فیصله تیس تیس منٹ ہاپ تے لمنے ہاپ پوش ان شاء اللہ بیا بدا سر منی کی کہ ملمان راغلی دی او لین مینان او میچ سٹارٹ کو نو استاد تا سو تو خبر ہو اب جے تو فٹ بال ہوتا اس تو رولز کا پتہ جی دی لیول تر ازی نہ پتہ رولز پتہ شتا ٹھیک شو تلے نور کول
ګورنه ورته ولټي شو بلکې زخم کول نه پلیز هغه دې چې هغه په گیم باندې گیم وګټي صحیح شو بیا گیم به کوي زب کس چې کوم نه چې معمولی ماته پته ولګي چې اراده خراب ده هغه به زبا کوم ټول په جمع باندې وای دا وو چې الله زموږ نه لیک لیک کامیاب کې په خیر خیرت سره تور الله